نن زمون عزت زمون مون پر رکھنا ورک شي هر ځای را کلدار هو بده نه یا وسته کلدار ته ته دا غلا دې فور مګا بازار دا مشر ته ملي دي چې څومره ضرورت یې بل دوی چې مګا وړه والی صاحب ته هدایت ده چې وړي روپۍ به مونږ راوړو انشاء الله کوم بازار ته ته وي السلام علیکم روخی جوړي خیریت ده کیا سے څنګه د دکانداري ده نو والے روپے واخ نہیں کرو کلدار ہم کلدار او سودا کھوے کلدار ہم بنتی نہیں دیر آلا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ہاں چھے ضرورت نہ رہی دی صاحب بانے سے نگئی گا اوغانے روپے میں انشاءاللہ نمرا ہوئے منگا بازار مشر سر خبر کھڑے رہے تو مرے سے ضرورت انشاءاللہ دا روپے میں سر سبا نمرا ہوئے او دا بطول دا کی کی تاثر اپنا ماشاءاللہ خیر دکانداری کو کرے انشاءاللہ انشاءاللہ دا وانے روپے سے زمین دا وانے ہویت ثابت ہے اوغانیت ثابت ہے امدا بے کارو انشاءاللہ اصلی ہویا کول پیو آواز ویو دا دا افغانیات دا وہاں پا وانے کو خرسے کلو پزو خرسے کلو درے سو کلو درے سو وانے دا گراند نرے نرخنامو خلا رہی کنا نرخنامو درکڑے رہے نو درے سو افغانی بھی بازار او دې اډو مسئول دلته چې کله والی صاحب اعلان وکړ ولسوال صاحب په هدایت سره افغانۍ دلته موږ په هماغه ورځ باندې رواج کړې په مشکل دا ده چې ابل ورځ مې څلور لکه افغانۍ نه ولي د جب نه په دې خلکو مې تم زیاتې ولسوال صاحب فید دی دوی ته موخې دی او نور ولسوال صاحب سره موږ په دې باندې جلسې کړې دي دا مخامخ دي موږ سره ډېر کومک کړی او هته دکاندار دې ته نصابونه په شوې خو موږ ته جدي ویلي چې افغانۍ باخلي کلدارې به نه چلې نور نو بس پتی موږ سره وکړه کړي ټول بازار ته څه خطه شي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم هر څه نوړان دی اول دی بازار مشرتابه او ټول بازار ټوالو ته زما پیغام داده زه تنه مننه کوم شالما نن داسې فضا کې تاسو موږ یو ځای ناسبي راغلو ټول دکانداران د سبزی والا او فصل فروش دا نور کرانی سوداوي کرختونو مارکیټ کې ولاړ یو نو تاسو خپل دکانو کې مولي دلې ان شاء الله یو لوټم کلدارو پیدا نشو یو دخل کې نو زه خپل بازار مشرتابه او زمونږ د رهبرۍ د ولسوالۍ ټولو نه زه مننه کوم وخت په وخت موږ دلته کمپین کړی دی قومي مشرانو غونډه مې ولسوالۍ کې نیولې وه کله چې والی صاحب محترم د ټول نظامي کمیسون سره م جلسه درلودله ولسونو مشرانو غوښتي وو هماغه ورځ نه موږ دا کمپین شروع کړی وو نو الحمدلله نن تاسو ولیدله چې په شراګام د ولسوالۍ په بازارونو او ان شاء الله ډرایورانو ټول عام خلکو په جب کې ان شاء الله ټول افغاني دي کلدار ختم شوه دي محترم والی صاحب ته زموږ ټول مشرتابه ته اطمینان ورکو چې دا افغاني به زموږ افغاني هویت ثابت وي افغاني دې هویت دې کلدار نه اخلو زنده باد زموږ رئیس جمهور زنده باد زموږ والی صاحب دا افغاني رواج کړی او کلدار بند شو زنده باد زنده باد زنده باد زنده باد